سلامونه او احترامات مو منی د خان شید لایبرری یوټیوب چینل د لارې نن د پښتنو د قبیلو د پیژندګلوۍ په دې سلسله کې تاسو ته سلارځي در پیژنو. د روایاتو له مخې خرژبون درې زامن لرل چې کند، زمند او کسی نومېدل. ویل کېږي چې د کند نه خاخی او غوري پیدا شول. د خخی یا شیخه دوه مېرمنې وې چې د یوې نوم یې بسو او د بلې یې مرجانه. د ځینو روایتونو له مخې میرجانه نومېده. د یو نه ترکاڼۍ یا ترکلاڼۍ وزېږېد چې اوس د باجوړ په شاوخوا سیمو کې ودان دي. مامون او سلارزی یې اولاده ده. د مامون مشهورې څانګې بړوزي، برمکازی او کاکازی نومېږي، خو د سلارزی نه برصدین، لرصدین او د چارمنګو څانګې بېلې شوې دي. همدارنګه د چارمنګو نه شماخیل، تورخیل، هلالخیل اخوندزادهګان وتلي دي. لکه څنګه چې د ډیورنډ استعماري کرښې د پښتنو لویه تنه په دوه برخو ویشلې ده، دارنګه د سلارزو په سینه هم دغه لیکه راایستل شوې ده. نو ځکه خو یو شمېر سلارزي پورې غاړه باجوړ او د پښتونخوا په ځینو نورو سیمو کې میشت دي، او همدارنګه د افغانستان په ځینو ولایتونو په تېره کونړ کې ودان دي، چې د انګام، اسمار، ناړۍ، یو کور، نیم کور، د ډم کلي په شاوخوا کې، څوکۍ، بریکوټ، بارګام، یو کور، نیم په ایساره مروا کې، نوننګ، د وټه پور په پاسنۍ برخه کې، د کونړ مرکز، د اسدآباد په شاو سیمو کې استوګن دي. د سلارزیو ټولې څانګې په کونړ او باجوړ کې مشهورې دي، خو د برمخیلو یا ابراهیم خیلو څانګه د روایتونو له مخې ځکه ډیره مشهوره ده چې یو ملنګ ورته دعا کړې وه چې ګنې د سلارزو خانی دی د تاسو وي، اوس نو ځکه په مرکو جرګو کې د برمخیلو استازي ارومرو برخه اخلي.